اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول باجوړ د دې خوګو درنو پښتنو یو جهان مننه کوم بیا د دې سرکاري مرګرو هم یو جهان مننه کوم چې دومره خوله پروګرام جوړ ک او موږ له پکې دعوت را کنو د موسیقۍ نه پس خو بابا سین صاحب زموږ شیر نه داسې لګی لکه پروژه کې چې سړې جام ته د شربت په خیال باندې لاس کې ګوټ تیو کې غوبۍ کرنه داسې پیکه یې کنه بس دغه څو نوي شعرونه باسین صاحب دی چې نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي او زه خو حیران یم چې دا خلک به په څه مړیږي او هغه پرون چې په یو بل پسې بدرد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي هغه پرون چې په یو بل پسې بدرد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي او چې په صحت کې د موسم په شانتې رنګ بدلوي د داسې خلکو نه مې خدای ګو چې دا زړه مړیږي او په خوی خصلت وږي به ټول عمر له وږي ګرځي په خوی خصلت چې وي ماړه هغه ماړه مړیږي او تر غم د دې وبا چا سره شته او که نه چې په کوم زیار د پښتنو نه پښتانه مړیږي ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو ژوند و چا به څنګه او چا به څنګه کوو تاسو د کورسو د پاره نښتې وی او مونږ د وړو د پاره جنګ کوو مننه چې تاسو د کورسو د پاره نښتې وی مونږ د وړو د پاره جنګ کوو زار شم د بابا فخر افغان نه مې په پښتنو خو به یې ننګ کوو مننه چې زار شم د بابا فخر افغان نه مې په پښتنو خو به یې ننګ کوو دغه څو شعرونه نور چې څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي او څوک د بنګلو موټرو زیار له په کورسو پسې دي او ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستله او بلا بې ننګه د پښتو په کتلېدو پسې دي او زه خو حیران د پښتنو د ړون ضمیر کړمه چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي او مونږ چې د چانه د سنګرو د ساتو تمه کړه هغه ځوانان مې ټول د آیسو نشو پسې دي او ته چې د چا په سر د چانه ګیلمن وې مدام او تر هغه خلک ګوره په هغو پسې دي او دغه دې ماشومان د سکول دې ماشومانو ته یو نظم ډالې کوم چې نن هیري ورځ د سکول نه فارغېږم نن هیري ورځ د سکول نه فارغېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم او سکول نه چې فارغ شم نوکرۍ پسې به ګرځم او هر قسمه دیاړۍ او مزدورۍ پسې به ګرځم او غم به مې په سر شي په روپۍ پسې به ګرځم او ښه بده به نه کوم خو برتۍ پسې به ګرځم دې کال نیم کې به واورئ چې د کلي به ورکېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم او پلار مې راته وایي بچی تا ته زمونږ تمه ده او مور دې خوم رنځوره په والله چې ستا د غمه ده او ته که پسه کار شوې نو بیا بی علاجه سمه ده او توره ایپسې ښه ده د دې برګې تنخوا کمه ده مننه چې پلار مې راته وایي بچی تا ته زمونږ تمه ده او مور دې خوم رنځوره په والله چې ستا د غمه ده او ته که پسه کار شوې نو بیا بی علاجه سمه ده او توره ایپسې ښه ده د دې برګې تنخوا کمه ده نو بس ته نن نه پس په دې غمونو له لویېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم او مخکې نوکری ده د واده ټپې به رستو وي مور مې راته وایي بچی دا کیسې به رستو وي او دا تراخه چې ګوټ کې نو خوږې پستې به رستو وي او وسکه دې ځان وکړ او د دې مزې به رستو وي وام ګرانه د بی بی چې دې واده ته زه رسېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم او د نن وخت نوکری به در له ژوند کې د خطرې سره وای به چرته مړ نشم د بم او د ماکې سره او حالات چې د ملک قرآن وي د بھارت او امریکې سره نو ټول سرویس په تیر کې د دې غم او وسوسې سره چې خدای خبر د چا د لاس او کوم ځای به کتلېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم او کله د دې ټولو ستړو ستونزو نه چې تیر شمه
هلا بسړی شم په دوه کسو کې بشمیر شم او اوس که د سپلمۍ یم رستو ګل به د نمیر شم بس خو چې د چا د تورو زلفو دام کې ګیر شم نو ستا په شان اوتره بیا به زخم شاعر کیږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلیږم او دغه څو شعرونه نور چې نه په ګرمۍ نه په ساړه وم زه نه په ګرمۍ نه په ساړه وم زه غم ته دې ټینګ لکه د غره وم زه دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګ چې مې وینې داسې نه وم زه دا خو حالاتو داسې کړی یم څنګ چې مې وینې داسې نه وم زه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه وم زه او چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اوده وم زه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو په هغه شپه باندې اوده وم زه په نورو خلکو درونه او سپک پرې دوا وامه چې ستا نظر کې څه وم زه ټولو له یو شانت کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه وم زه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه وم زه او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه وم زه دغه هیري څو شعرونه چې هزارو که نظرو چې هزارو که نظرو خو پښتون ترې در په درو ځانځانۍ په مخه کړې نه لښکر نه یې رهبرو ځانځانۍ په مخه کړې نه لښکر نه یې رهبرو او پښتونخوا د پښتون کورو باجوړ پې لکه ورو پښتونخوا د پښتون کورو باجوړ پې لکه ورو خوم هغو یې خپې وخلې چې په چا به یې باورو خوم هغو یې خپې وخلې چې په چا به یې باورو د صابر نه پس خاکوټ کې نه ټیکرې نه ګودرو یو جهان مننه